I know it's not. No, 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 no. وعلیکم کونی سڑا حسن کا چلے بھی ہی بھرے پتہ نہیں لگے پیش کانزر تک کال کم مز کال کم شن ٹاک ہے جان کڑے پیش کرا مز انجرا کا مرمن دو گیا مزر و قور پسو گیا مجھ دا چار اس دیا پیش کرا مانا من غریب کالی کیو ہے مسافر کالی کیو منگ دا غزو کسی مز نہ کئی تاسو مالدارا کال کیا رو دا تا بخل کسی مزی کئی نسی نو جا جا غریب تیو لگوتا وارو لے گم شاگوت وارو لے گم پیش شاگوت ماغوت تاسو منگ دا در آنے گئی ونسوڑا ہے کانو غیم ہم گورا کلی در آنے مخا ہیلو السلام علیکم سنگھ تاسو خیر تاسو مانا تپوس کرے چھ دا سوک تے کنا دا زما دی بچو پلار دے زما خاون دے اللہ کتا زما سے لگی زیا دی خاون یما او دا میرا تختول دا پوچھ لی جواب در تے ملاو شکرا کم زما بچی چھ کلا غٹ شور فیس بک ایڈی کلاو کینو خلق بہت دا ہوئی مور را لغڑو منڈلو No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. Lara, pretty, Lara, pretty, Lara, pretty, Lara. یار زمون کور مخه تابروز لک صابون واده راغلیو خنو بیا د پینزو لا کور په سوال رانه وکو خنو څه سوال ما ته وی ته ما تخپل کلی کی داسه کسو خچ یو کال نه نیلام بلی خنو بیا صد کوزیا په خوده بشو پته بشو دادا ستانو می وته وانه غستو کی بری واه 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 نو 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 لاٹنگ ماما منجن ماما منجن ماما سو نوی منجن ماما راغره بار ولال ورته کړو گپ شپ ماما منجن ماما ستاڈر سپین دی پین دی اور وتا کولو کے جی نن منجن ماما منجن ماما